السلام علیکم ویلکم ټو انټلی لاجکس د لیکچر کې به مونږ په سټیټفل ویجټ باندې خبره کوو زموږ ریکوایرمنټ به دی چې دا چینج بټن زه کلیک کوم نو دې سره د هیلو ورلد په ځای مونږ به انټلی لاجکس ډسپلی کوو دې ځل مطلب زموږ چې کوم دا سکرین دی دا به ریسپانسیو وي چې دلته کې زه کلیک کوم نو دا مونږ ته دې ځای کې انټلی لاجکس پرنټ کوي اوس حاضر سات چې دی هم سره ډیمو سکرین دی او دا سټیټلیس ویجټ انهریټ کوي مطلب زموږ چې کوم دا مکمل سکرین دی دا یو سټیټلیس ویجټ دی او سټیټلیس ویجټ دی چې په دې کې مونږ رن ټایم کې څه چینجز وغیرہ نشو کولی دا یو قسم سره میوټیبل دی نو که زه غواړم چې دا میوټیبل شي مطلب دا سټیټ چینج کیږي دی که څه رن ټایم کې څه چینجز راولو نو دې لپاره به مونږ څه کوو دا چې کوم دا زوم چې کوم کلاس ته دا بونګه سټیټ فل کوو مطلب دا به سټیټ فل ویجټ انهریټ کوي با نو کله چې موږ سټیټ فل ویجټ سره کار کوو آی کې به موږ زوم بیا دوه کلاسز پکاريږي a stateful widget is implemented by two classes یو به زوم سب کلاس د stateful widget او بل به زوم سب کلاس وی د state class په دې سټیټ کلاس کې چې کوم دی نو دا به میوټیبل سټیټ مینټین کوي او په دې کې به دا بلډ فنکشن موږ کال کوو څنګه به کال کوو په دې باندې موږ سیټ سټیټ فنکشن کال کوو دا بلډ به دوباره ایگزیکیوټ کیږي او زوم چې کوم دا یو ای دا به دوباره ریډرایټ کیږي به زوم دا ویجټ چې کوم دی دا به ریډرایټ کیږي نو تھیوري د دې لک ټف تا خو موږ راځو ته اوس از پریکټیکل خیم نو ان شاء الله تاسو به پوه شئ سمپلی کول دا چې کوم دا مونږه ایکسټند کوو سټیټلیس ویجټ باندې زوم د سکرین یو سټیټ لیس ته دا نه مونږه سټیټ فل ویجټ ګورو دې ځکه به زه الټ انټر وکما او دا آپشن راځي کنورټ ټو سټیټ فل ویجټ نو چې دا زه کلیک کما استادو کته هی جمع سره دوه کلاسز رالل یو ډیمو سکرین دا سټیټ فل ویجټ چې دا انهریټ کوي او بلوم سره انډرسکور ډیمو سکرین سټیټ ته او دا سټیټ چې دی انهریټ کوي نو چې کوم دا بیسیکلی هغه سټیټ دا میوټیبل دی چې موږ سکولې شو په دې کې موږ چینجز کولې شو او چینجز به دا ځکه چې سیټ سټیټ او پکال کو اچھا دې کې به زه اوس چینجز کوم د دې کې زه یو ویریبل اخلم او دې ته وایم میسج او په دې میسج کې زه سٹور کوم هلو ورلد اوس چې کوم په دې ټیکسټ کې ما دا ټیکسټ ډسپلی کړی دی هلو ورلد د دې په ځای په دې کې زه دا میسج ډسپلی کوم او چونګه دا بونګه پر رن ټایم کې چینج کوو نو this is no more constant مطلب دا اوس کانسټنټ نه دی پکار ځکه چې دا په رن ټایم کې به چینج کیږي دا هم سره الیویټډ بټن دا الیویټډ بټن چې زه پریس کوم نو زه وایم چې دا میسج چې کوم دی دا بونګه چینج کو په میسج کې بونګه څه ډسپلی کو میسج کې به ډسپلی کو انټلی لاجکس او دینه پس به دا اپ دا بس هارت ریلوډ به کما نو دغه کې پکار د تم سره انټلی لاجکس راشي خو مسله دا ده چې د دې دغه سټیټ مونږ نه چینج کو مطلب دا بلډ فنکشن چې کوم دی دا به دوباره کال کو څه طریقې سره چې دا دغه ریبیلډ شي او موږ سره چې کوم دی دا میسج چې کوم زه دلته چینج کوم دا میسج دې ځکه ډسپلی شي نو هغه د پرومه سکو دغه د پرومه یو فنکشن کال کو سیټ سټیټ او دا سټیټمنټ وزو چت کوم او په دې سیټ سټیټ کې به د نو لیکم او چې زه څنګه دا بټن پریس کوم نو دې سره به سیټ سټیټ فنکشن کال شي او دا میسج چې دغه چینج کو نو سیټ سټیټ سره دا بلډ فنکشن دوباره کال کیږي چې دا بلډ دوباره کال شي نو په دې میسج کې چې کوم دی موږ ته دا اپډیټډ میسج ښکاري کدا چې کنټرول اس کما او په دې دا چینج بټن چې دا کلیک کوم نو په دې کې استاد کته شي چې انټلی لاجکس رالو نو دا شانتي موږ په رن ټایم کې یو ډاینامیک دغه جوړولې شو چې پای کې موږ رن ټایم کې چینجز یا دا چې کوم سټیټ دی هغه چینج کولې شو